که پښتانه راټولول وي زوړ دوران به غواړي که پښتانه راټولول وي زوړ دوران به غواړي او جنگ د اغیار رانه باتور مرد میدان به غواړي او د دې صدی پښتون روان دی په غلطه لاره د دې صدی پښتون روان دی په غلطه لاره او وروڼه پرېږدي خپله حصه پټې ډیران به غواړي او کشمیر خو پرېږده که راویښ نو شمونګیه پښتنو کشمیر خو پرېږده که راویښ نو شمونګیه پښتنو او حصه په دې ځمکه سبا له هندوستان به غواړي او چې پښتانه واړه راټول کړي په یو لاره یې کړي چې پښتانه واړه راټول کړي په یو لاره یې کړي او مانه دا خاوره بیا اجمل او باچا خان به غواړي چې پښتانه واړه راټول کړي په یو لاره یې کړي مانه دا خاوره بیا اجمل او باچا خان به غواړي او د غزل څو شعره چې د دې نه خو پیدا چې چېرته بل وطن کې زه د دې نه خو پیدا چې چېرته بل وطن کې زه او هیڅ غم به زمانه په کلار به مې مازغوي او نن سره به لاسونه د پښتون د قاتلانو نن سره به لاسونه د پښتون د قاتلانو او رنګونه که د وینې په اوبو نه تلې پاخه وي او تپوس به یې زما کړی زما د قاتلانو نه تپوس به یې زما کړی زما د قاتلانو نه او پاتې که غیرت په پنجابي کې څه ناسوي او بچي د پښتون قتل شول سرکار خو ځکه غلی دی بچي د پښتون قتل شول سرکار خو ځکه غلی دی او شورو به تبصرې وي د پنجاب بچي کمړوي او سزا که دې وطن کې د اسلام په مطابق وي سزا که دې وطن کې د اسلام په مطابق وي او لوټ کړی زموږ ملک به لیډرانو داسې نه وي او ولې د سرکار په کرسۍ ناست به پنجابي و ولې د سرکار په کرسۍ ناست به پنجابي او بایللې که وسلې په ځای پښتون په قلم زړه وي او څومره به مزه و په وطن چې پسرلی او بنګړي د وطن ناوي په لاسونو کې چې شنه وي او ولې به د دوی په سر تالنګ کوو غیرت کوو خالد پښتنو کې که خواږه نه وي تراخه وي ډېره مننه ډېره مننه زمونږ چینل نوي ویډیوګانو دپاره سبسکرایب کړئ او د ګنټۍ نشان ضرور دباو کړئ چې زمونږ د ارمان ټي وي نوي ویډیوګانې تاسو ته